Bismillahirrahmanirrahim. ملګرو ښه راغلاست د C++ ویډیوز ته او په دې ویډیو کې موږ تاسو په static keyword باندې لا هم نور کار کوو. نو راځو سلایډز ته او سلایډز ګورو چې دویم د موږ سره static variable in a class. لکه څنګه چې په زړه ویډیو کې موږ تاسو static variable په فنکشن کې کار کړو. نو په دې ویډیو کې راځو ګورو چې که په یو کلاس کې موږ سره static variable وي دغه فنکشنالټي به څنګه وي. نو ملګرو تاسو ګورئ دلته کې دا وایي چې as the variable declared as static are initialized only once and as they are allocated space in the separated static storage, so the static variable in a class are shared by the object. یدي مطلب دا دی ملګرو چې static variable چې دی په یو کلاس کې د هغوی چې څومره memory ده هغه object سره share وي. لکه څنګه چې مثلا موږ تاسو variables په یو کلاس کې ولرو normal یعنی non static variable ولرو او چې کله د هغې کلاس ته یو object جوړوي نو هغوی ځاته بیله بیله memory reserve کوي. خو که چېرته یو static variable وي د هغوی memory به ټوله share وي. ملګرو چې کله زه په دې باندې پریکټیکل کار کوم نو دا به تاسو ته مکمل کلیر شي. صحیح دی. بیا دې کې یو ایکسټرا انفارمیشن هم ما لیکلی دی چې they cannot be multiple copies. There cannot be multiple copies of the same static variable for different object. او د یو static variable چې دی د هغې multiple یا د یو نه زیات copies نشي کېدلی د څو objects دپاره. نو صرف همغه یو copy ټول objects هغه استعمالوي. صحیح دی چې دا ریورس دی په non static variable کې. پریکټیکل په دې باندې کار کوم بیا به تاسو دا کلیر شي. Also because of this reason static variable cannot be initialized using constructor. نو د همدغه وجه ده که چېرته مثلا یو کلاس کې ته static variable ولري نو هغه variable د constructor په ذریعه باندې initialize کیږي نه، هغه به ته implicitly څه به کوي د کلاس نه بهر به ته هغه initialize کوي. ملګرو دې که تاسو وګورئ یو څه انفارمیشن یا یو اگزامپل هم ما ورکړی دی چې int test ... x is equal to 5 نو دا ما سره x چې دا static variable دی. په هر صورت راځو dev C++ ته او هلته په دې باندې پریکټیکل اگزامپل باندې کار کوو کېدای شي دا تاسو ته مکمل کلیر شي. خو ملګرو که تر اوسه پورې تاسو زموږ د یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. زموږ د یوټیوب چینل نوم دی ظریف بهادري. دا حتما ځان سره سبسکرایب کړئ د دې ویډیو چې د خپل ملګرو سره شیر کړئ. نو راځو پریکټیکل ته او دې کې ګورو چې په یو کلاس کې دننه یو static variable څنګه فنکشنالټي لري. ملګرو زه به دلته راشم ورته وایم چې simple class او د کلاس نوم ورکړم ټیسټ او دا به قوسواز نو دا ما سره یو کلاس دی هغې کې ما سره پبلک ایریا ده او په دغه پبلک ایریا کې اول فار ایگزامپل نن static variable دی چې هغه ما سره x دی او x کې فار ایگزامپل پروت دی 5. دا تاسو ګورئ دا ما سره نن static variable ده کلیر دی. همدغسې د دغه کلاس به زه یو کنسټرکټر هم جوړ کړم چې هغه په دې شکل باندې کېدلی شي چې قوسواس قوسبند او دا د هغې کنسټرکټر دی. دلته به زه ورته وایم سی آوټ او دلته به ورته وایم چې کنسټرکټر داسې مې واخیسته نو دا ما سره ملګرو کنسټرکټر شو په دې شکل. اوس زه غواړم چې دغه کلاس آبجکټ جوړ کړم نو سمپل زه راتلی شم دلته ورته وایم چې ما ته واخله ټیسټ او هغې نه پس او بي جی صحیح دی او هغې نه پس به راځم چې او بي جی اول خو ما ته څه وکړه چې او سی آوټ کړه ما ته او بي جی ډاټ ایکس ما ته سی آوټ کړه. نو ملګرو دا تاسو وګورئ دې ځای کې به دا څه کار وکړي تاسو ته به سکرین باندې د دې چې کوم آوټپوټ وي هغه تاسو درکړي چې هغه موږ سره 5 دی. دا تاسو وګورئ ملګرو کنسټرکټر 5 یعنې مطلب دا دی چې دا ما اکسس کړي یعنې دا ما ته په سکرین باندې ځان ته دا ما شو کړه صحیح دی. اوس که چې راشم دلته احیانا دې ځای کې زه ورته وایم چې object dot x is equal to object dot x plus 1 نو دې مطلب دا دی چې په دغه x کې ما څه واچو دا x 5 دی نو دا ما پلس 1 کې یعنې 6 شو. اوس که زه دلته راشم ورته وایم چې object dot بیا دوباره ما ته سی آوټ کا object dot x نو دا زه اوس وګورم چې دا ما ته اوس په سکرین باندې چې راکوي. زه به دلته یو انډل هم واخلم چې نیو لاین ته راشي صحیح دی او اوس زه ګورم چې دا ما ته په سکرین باندې 6 راکوي که 5 راکوي. دا تاسو ګورئ ملګرو دا 6 بیا 5 و بیا 6 شو ځکه ما همدغه object 1 باندې ما اپریشن وکړه صحیح دی. خو که چیرې احیانا زه راځم دې ځای کې څه ورته وایم چې ما ته بیا یو بل اپریشن وکړه. اپریشن څه شی دی زه به ورته وایم چې object صحیح دی بیا دوباره به دلته راشم ورته به ووایم دې ځای کې چې obj dot x is equal to obj dot x یعنې object dot x dot like for example بیا مې ورسره یو پلس کړ نو دې مطلب دا دی چې دا به اوس وشي د بل تک یو انډل واخلم یو نوی لاین ته به لاړ شم صحیح دی. اوس زه راځم ورته وایم چې ما ته څه کار وکړه دې ځای کې راشم ورته وایم چې او بي جی ډاټ اول به زه ورته وایم چې سی آوټ کړه ما ته او بي جی ډاټ ایکس صحیح دی که نه او همداسې انډل. اوس زه ګورم چې دا ما ته په سکرین باندې چې راکوي
دا تاسو ګورئ 5 6 and 7 یعنی مطلب دا چې کوم اپریشنز زه اجرا کوم دا ټول دغه ټیسټ آبجیکټ پورې تړون لري خو که چیرې احیانا دې زه راشم ورته ووایم چې ماته یو بل آبجیکټ جوړ کا ټیسټ 2 زه راشم چې ټیسټ او دلته کې ورته وایم چې او بي جی یعنی آبجیکټ 2 ما جوړ کا خو زه اوس غواړم چې څه کار وکړم سی آوټ کوم دی کې څه شی سی آوټ کوم آبجیکټ ټو سی آوټ کوم آبجیکټ 2.x زه سی آوټ کوم صحیح دی ملګرو دا اوس تاسو وګورئ دا ماته اوس څه شی په سکرین راکوي هینډل دا زه یو ځل ترن کوم دا تاسو وګورئ دلته وګورئ 5 6 7 بیا کنسټرکټر رن شو او بیا 5 نو دې مطلب دا دی چې دلته تا یو نوې آبجیکټ جوړ ک او د هغه آبجیکټ لپاره ستا میموري نوې شوله یعنی مطلب دغه x ساتر بیا دوباره ریزرو شو یعنی سپریټ میموري دا یعنی د نن سټیټیک ویریبلز چې دي یا نارمل ویریبلز چې دي د هر آبجیکټ لپاره بیل میموري ریزرو کوي صحیح دی مګرو خو دا کار چې دی دا کار بیا په سټیټیک ویریبل کې په دې شکل باندې نه وي سټیټیک ویریبل کې دوه خصوصیت لري مګرو دوه سيزونه به تاسو ذهن کې نیسئ چې کله هم ته یو ویریبل سټیټیک کې اوس دغه ویریبل به ته څه کار کوي سټیټیک مې که اوس به دغه ویریبل ته د کلاس نه بهر انیشلایز کوي هغه به څنګه انیشلایز کیږي دا تاسو ګورئ مګر دلته کې تا ویریبل ډیکلیئر که آینټي او هغې نه پس واسطه ایکس هغې نه پس به ته کلاس نه بهر راوځي دیزې کې او دلته به څه شی ورته وایي دیزې کې به تاسو ورته ووایي چې فار ایګزامپل ټیسټ به واخلئ بیا به ډبل ډاټ او دیزې کې به ورته ووایي دیزې کې به ورته راشي ورته ووایي چې آینټي ټیسټ ډبل ډاټ دیز کې ورته وایي چې x is equal to for example 5 نو دا اوس ما سره څه شو دا ما سره یو سټیټیک ویریبل انیشلایز شو اوس که زه چیرې احیانا دا کوډ رن کوم نو دغه چې کوم لاین دی یا دغه چې کوم میموري ده دا به اوس آی مین دا چې کوم آبجیکټ دی دا به اوس نیو میموري ریزرو کوي نه د x دپاره هماغه زړه میموري او زوړ ویلیوز به ځان ته رن کوي دا تاسو وګورئ ملګرو تاسو ګورئ کنسټرکټر رن شو بیا 5 بیا 6 بیا 7 او بیا کنسټرکټر رن شو بیا 7 یعنی دوباره 5 نشو ځکه دا موږ سره سټیټیک ویریبل دی نن سټیټیک ویریبل نه دی په نن سټیټیک ویریبل کې هغوی ته بیا څه کار کوي هغې ته بیا نوې میموري جوړوي چې کله نوې میموري ورته جوړه کړي نو دا بیا 5 شي صحیح دی نو دا هغه زړه میموري استعمالوي اوس که چیرې احیانا زه دلته راشم ورته وایم چې ټیسټ سوري ناٹ ټیسټ او دلته زه ورته وایم چې آبجیکټ 2.x is equal to x جمع like for example object 2.x جمع like for example ما 5 واخیسته او دلته راشم زه ورته وایم چې سی آوټ کا ماته object 2.x ماته سی آوټ کا دا تاسو وګورئ ملګرو اخره کې به ماته څه راځي اخره کې به ماته راځي 7 plus 5 is equal to 12 دا وګورئ همغه سیم میموري روانه که چیرې احیانا دا ما سره ټیسټ یعنی ما سره سټیټیک ویریبل نه وي نو بیا به دا څه به کار کوي نوې میموري به جوړوي سپوز دا مې ختم کړه او دا مې ختم کړه دا ما انیشلایز کړه is equal to for example 5 دا تاسو وګورئ دا دوباره رن کوم 5 6 7 کنسټرکټر بیا 5 plus 5 10 صحیح دی ملګرو پروګرام باندې کار وکړئ که بیا هم چېرته پرابلم وي ته نو حتما ما سره د دې ویډیو په کومنټ کې شیر کړئ نو خپل خیال ساتئ زنده باد افغانستان تل دې وي افغانستان